مخفن مر ولاړ دي مننه دي او اوري سوي دي د پیغلو سانګ زړونه یادک صاحب تاسو ډالۍ دي اوري سوي دي د پیغلو سانګ زړونه غریو نیولي مې د غره نختر ولاړ دي اوري سوي دي د پیغلو سانګ زړونه غریو نیولي مې د غره نختر ولاړ دي ډېره مننه دي او شعر دی چې سر مې مه پرېږده وګوره سر به وخورې سر مې مه پرېږده وګوره سر به وخورې محلونه دې زما په سر ولاړ سر مې مه پرېږده وګوره سر به وخورې سر مې مه پرېږده وګوره سر به وخورې محلونه دې زما په سر ولاړ دي او چې ته ما پرېږدې او زه د مینې لار چې ته ما پرېږدې او زه د مینې لاره ډېر په تمه اوس د دې خبر ولاړ دي چې ته ما پرېږدې ډېره مننه چې ته ما پرېږدې او زه د مینې لاره ډېر په تمه اوس د دې خبر ولاړ دي او ماتول غواړي شبابه سم له ویښه ماتول غواړي شبابه سم له ویښه د دې ځینو ځینو سم ښکر ولاړ دي سپینو ماڼو ته مې خیرې وځي له خولې شبابه سپینو ماڼو ته مې خیرې وځي له خولې شبابه چې د مزدور د لاسو سپینو پولی ووینمه او یو شعر بل دی چې دا په وینو ککړ لاس ووینځه بس کا دا په وینو ککړ لاس ووینځه بس کا د قابیل د قبیلې سړي ته وایه ډېره مننه جي او دا یو غزل دی لنډ چې زړونه زړونه پاتې نه دي زمانې زړونه زړونه پاتې نه دي زمانې د خوړ شنه کاڼي دي ښه دي زمانې او په لفظونو سکوم ویني د ځیګر په لفظونو سکوم ویني د ځیګر خراب شوي مې مازده دي زمانې او په لینده کې څوک د جبر غشی ږدي په لینده کې څوک د جبر غشی ږدي او هدف یې پښتانه دي زمانې په لینده کې څوک د جبر غشی ږدي او هدف یې پښتانه دي زمانې لاس یې ښکلي دي پاسته هم دي منم لاس یې ښکلي دي پاسته هم دي منم گزارونه یې درانه دي زمانې او زندگی لکه ترخه ده د شباب زندگی لکه ترخه ده د شباب خو یاران یې ډېر خواږه دي زمانې